دا شاين ذا ليجند اوكي تاسو پوښتنه دا ویلو ورل شي دا دا کا سوور شکل نه د سلج کمې د مکارې سپیشل ټیګ په تلین ګیر اخا لړ کوزر کېار کې اره د دې اوس به خلک دي دلته بیا پاکه کړي نه چې بیا سبزي خوري دا په ټول مات به وایي څه یو دا به دي دا چې د ګرمانی او خارې به جوړ کړي او دې په کې پرې نو دا یا دونه به مزه به خلک وکړي چې څه ولا چې څه نه کړي دا په نیمه د دې نه لري نو دا کی چې نه خان دا کومه د اوپر دا کیږي نه دا ډوډۍ نه څه یره کوارت بیام لاور لاور نو دم نه کنه چې پاو دو پاو کیلو دو کیلو ظلم یو سلور پورې نه کوي یار څومره ټن نه کوي هغه کری دا دا چې را روان دا هرونه دې نه دې نه دې په ویزه کې من دا خدای مې ته بس اکبر لو ادا شایان دی شایان څنګه چل دی ان ټک ټاک باندې کې مشي وی درځه چې جیب شي په مشي وی کم دي چې کې او بیا تم راغلی پیزا ہٹ تر راغلی ٹرین پیزا ٹیسٹ کر لگا تا خبر ہے گو کنا تا گن راو تا تا خبر ہے وہ چھ کڑی سنگھ مائی دا کوفنا چھوڑی شا تلا او پکل بجٹ دا سکھی او کل بجٹ دا شو تلا اما جی عزیز کمانی ہاں اسواد عزیز شایان روز شایان
Spinner, aber nicht. Ja, aber das ist der Einzelne. Und jeder weiß nicht, dass er nur eine Geschichte ist, später oder mal drüber. Aber wenn ich nicht gut das einkaufe. Oh, er hat ja nicht mehr das Pisse. Ich kann nicht mehr so gut, ich داش کم دی دم لا پارٹی را کڑے ورتو دا اسو نہ دی زاد رمان دم بلور کا سو نہ دی دا پارٹی دیکھو او دے کے انوائٹ کڑو فری کی لس بیور کا شیخ لس بیور کا شیخ منا یار جو 50 روپے ور کا ور کا دے ٹپ ور کا زوشن دیکھو رستہ گاڑ گلا کو بہتر صبح گلارا بند لارا دا گاڑی بجے من لے جوڑا شو دا گاڑی رالو مس چبی اور سر وہ دکھ نکی ظالم چیز